یادی کری دمن شاد پروشار نو دا غوا برای تاوان جرگی کی جرنل صاحب مر جرنل صاحب تا داوی آیو مر مرکزی حکومت داوی آیو سور دا جرنیلان کرنیلان در سنبال که دا بدامنه یو زریا دوی دی پکار دوله دی کار دو بگرزی دویم ستاش تر اوب بالا اویل سمولانا بزر رحمان صاحب چی دی آقا پا کراچی که قرارداد پاس گی قرارداد چی شده دا نده قرارداد سی پشتونخوا وطن دا یفسی پا قرارداد که دا نست دا کفر نست که سی جنبی پشتونخوا سی دا دی وستو بسی پا قرارداد که دا نست سی پشتون بلوز دا برابر سی پا قرارداد که دا دی او دا قرارداد پشتونخوا پا پیجی سی دا دی جیچکی و دی امکیم قراردادو دا دا لاوریان قراردادو سی خیبر پشتونخوا دا تقسیم سی دانداران سو بیه پشکل کی خیبر پشتونخوا دا تقسیم سی دا سرائچی سو بیه پشکل کی دیر اسماعیل خان باندی پلانه صبح دا جوڑی سی پلانه صبح دا جوڑی سی دا پشتانه پر وطن باندی دا جنوبی پشتونخوا باندی اگر تقسیم ای دا دیر زنی خبر باندی دوی نانده و کانه و گنگی اندی رونو رونو دا وامری جمعیت علماء هر وقت دا جیچکیم سیاست کردی دا جمعیت علماء کبلس دا دا جیچکی و لاور دی رونو دا وامری اگر کبله نده کم کبلسی پا کم کعبه سی پسودی عرب کده دا دوی دا سیاست دا دوی دا چون سیاسی عبادت سی دی دا دا جیچکی و خواهد کیجی دا دا جیچکی و پلان دی سی پشتونخوا وطن تقسیم اوما دا دا ناوری سیاستانانو سازش دی دا دا پنجاب دا مقتدر طبقات و سیاست دی سی پشتونخوا وطن تقسیم اوما دا داود عمران خان یو سیاست دی دا داود عمران خان دا پشتونخوا وطن په والا باندې یوه خبرې ده نورونه له تاسو دا خواست کوم اخر موږ به څه کوم د سندې له ویرې د سندې له ویرې یو ملا غږ نشي کولی د بلوڅ له ویرې یو ملا غږ نشي کولی د ګجراتیانو له ویرې یو ملا غږ نشي کولی او پر موږ رایله سوی دی هره ورځ مه لوچي هره ورځ مه تقسیموي هره ورځ مه اوبل ته لالیي هره ورځ مه اوبل ته ذلیله کوي تر څو پورې نواز شریف را روان دی بیا بلوڅ د بلوچستان ته ځمه پښتانه ورته ناست هلک ستا څه کار هغه یې زه بلوچستان ته ځمه هغه یې زه بلوڅ ته ځمه ستا هغه ورته ناست عمران خان به را روان دی هغه یې زه بلوڅ و بلوچستان ته ځمه ستا هغه ورته ناست دی لاله مولانا عبدالرحمن را روان دی بیا زه بلوڅ و بلوچستان ته ځمه ستا هغه ورته ناست کار دې څه دی بابا هغه یې زه بلوڅ و بلوچستان ته ځمه هغه نه تا درته قوم ګڼي نه دې د مځکې خاوند ګڼي نه د پښتون ګڼي تا درته همسایه ګڼي تا ماجر ګڼي ستا لاله ورته ناست هر رنګ ناپوهي مو نو په ګډه دنیا کښې ولکه اورېدېږې ګور هغه چا له بدلو چې تا د قوم په صفت مني تا د ولس په صفت مني تا د وطن په صفت مني هغه نه به ورځې مګر نن موږ چې هسې یو چا خبره کوله هسې یو لږ فکر روان و هسې یو خبره روانه وه ستا هغه به پسې یا وروره په هر چا مه پسې کږئ په هر چا به نه پسې کږو خپل مفادات ته به ګورو خپل د وطن خبرې ته به ګورو درته سندیر منسټر صاحب دا مسلسل لګیا د ځینې بیانونه ورکوي ویایي دا کلبرستان خالي نارې وایي دوی څه کړي دي بیا موږ خدمتونه کړي دي واقعتا کلبرستان چې دي کلبرستان ستا رنګه خدمت په دې نالت بیایي په دې ځان پوه که د ده کارکون د ځان پوه کي د ده مسران د ځان پوه کي ستا دا خدمت دی ستا رپتي سوې ته د حجرې ملاوې نن رپتي ته د دې صوبې ته د دې صوبې مشهور غلې تر تا رشوتخوره نشته ستا تر ملګرو وزیرانو رشوتخوره نشته کلبرستان دا خدمت په ګره زندګي نه کوي موږ پر دې خدمت نالت ویایو موږ ستا پر دا کار باندې نالت ویایو ستا د پښتانه ذرات تباه کوي د پ
پښتانه بجلانې د تبا کې د پښتانه روډونه د وخوړل اسکولونه د وخوړل نوکرۍ د وخوړلې هسپتالونه د وخوړل دی وایي بیا دا ګرد هوا ماریان دی چې ملایانو څه دي خدمت وکړي څنګه حکومت یې وکړي واقعتا ګرد پښتون آریان دی چې ملام دونه غل کېدی شي ملام دونه رشوت خوره کېدی شي ملام دونه د خدای له خدای زه باغي کېدی شي ملام دونه ناانصافه کېدی شي ملام دونه سپېسترګي کولی شي د پیسو دپاره ملام دونه کولی شي چې د خدای پر نامه باندې د شیطان کار کوي واقعتا ګرد پښتون آریان پښتانه دا تصور نه شي کولی سر ملایان بیانه کېږي وروڼه مولمای عکس زموږ د سترګو تور دی علمای سو دغه دی چې قیادت یې سینیر منسټر صاحب کوي علمای سو دغه دی چې نه ناروان شوي دي د پښتانه هر څه نیلام کړي دي د پښتانه بجټونه د پښتانه زلې د پښتانه سکیمونه د پښتانه میګا پراجټ د پښتانه بجلیانې د پښتانه ډیمونه سرعام نیلام دي او اوس بیا لاسې واچوئ پښتونخوا وطن اوس نیلاموي د هزارا ډیویژن در اسماعیل خان دا ارمان د ولکه پرست شو او مولانا فضل الرحمان صاحب او د پنجاب لیډرانو او د ایم کی ایم قاتلانو دوی څه دپاره دا نارینه نور کړي دي وروڼو دوی وچکې خوشحاله کوي چې په راتلونکي الیکشن کې بیا له موږ سره پخوانۍ مرسته وکړه دوی آهسته یې خوشحاله کوي چې په راتلونکي الیکشن کې بیا له موږ سره مرسته وکړه او مک وکړه او پلانه وکړه دا د راتلونکي الیکشن دپاره د پښتانه د وطن نیلامي روانه ده نیله دا عمران خان لخوا څخه او د مولانا فضل الرحمان صاحب لخوا څخه د فلاني لخوا څخه مګر موږ دا وایو جمعیت علما نظراتی ته وایو خپله پالیسي به واضح کوي د صبحو په والا باندې ځان به ناچي کتان به ناچي نن زموږ دوست هغه دی چې د پښتونخوا وحدت غواړي نن موږ له هغه څه نفرت کوو چې د پښتونخوا وطن تقسیم غواړي واضح شعار به وي واضح ښکارا دوستي او دښمني به معلومه وي مګر دا ساده به څوک نه راخي لکه دوی چې راخیست کې ده د راتلونکي الیکشن تیاریانې روانې دي ستا د وطن پر بې عزتي باندې ستا د وطن پر تقسیم باندې ستا د ولس پر ضلالت باندې افسوس ملګرو فخر موږ کوو او ملا واسي صاحب کوم برسانو دا خدمت کړی دی آفرین د پښتونخوا پر کارګونانو باندې رڼې چلې په مینس پنځلس کې چلې مګر اوچاته لاس نه دي نیولې غلا نه ده کړې دي رشوت نه ده خوړلې رشوت نه ده خوړلې د بل پر کوره ډاکه نه ده اچولې دا دا کوم فرست دی دا ایماندار دی ته ته څه کې پر دې لګېږې مړ دی واد نه کارکون صلاحیت صبر لرې حق پرستی لرې زمړ دی عام کارکون مشته ویلې ستې دا غره د زړوري استې دا غره د وطن دفاع کړې کې ده دا غره د دشمن شړلې دی تراځي پر دې پاټې باندې خپل مر باندې څوک ټکی نو هغه هغه لاړې خپل مخ باندې شي دا دې پر خپل مخ ټکی دا دې پر خپل ځان باندې ملنډي وي او لمنډل په کار دي څه شي نه آفرین موږ ویایو پښتونخوا دا چې خلک روزلې دي لکه ولیم برکت صاحب موږ فخر باندې کوو او پلانې مولانا صاحب او پلانې پښتون سردار صاحب او پلانې پښتون نواب صاحب او پلانې پښتون خان صاحب او پښتون د بیوروکراسي دا ولیم صاحب د شرم وکړه هغه یې زه جنوبي پښتونخوا غواړم تازه نه چولی لدا لدا باشا د شرم وکړه اصلي باشا زاره ده هغه جنوبي پښتونخوا غواړي ته نیلامه یې ته خرڅه یې ته بنوت کې او دا پټ صاحب علي پراچا د شرم وکړه دا پنجابیان وایي چې دا د زما حق دی جنوبي پښتونخوا زه به له بلو سره برابر یم ستا خانان ستا زرداران ستا نوابان ستا ملایان ستا مسلګیان چې دي مجرمان رنګ خاموشي اختیار کړي دي تا یې زما خدمت کړی دی خدمت مړو وتښتې وایي او دا په یمان درته وایم هغه ورځ به خدای راولي تر دې غټ غټ خلکو د پښتونخوا هزاره د پښتونخوا عیسایي د پښتونخوا هندو کارکن د پښتونخوا بنجابی کارکن د پښتونخوا د ریړیو غریب کارکن پر دا وطن بیا څنګه کړو
قرباني کی یار دې نه فار نه دی Thank you.